دعوت و قوم قوم جناب مولانا سردار شیرین سیتا چیا دار العلوم فاروقیہ لنڈی کوتل آغا کے استاد دے او جامعہ جنیدی آغا پوریانا فارغ شوا دے جناب مولانا سردار شیرین سیتا عزیزان و مشاران و ریوسون آرو جواب راکے خب مینہ محبت او پشوک سرا نارے سمرا غٹا مجمع ناصر و دمرا رو آواز کمیل پوجت آواز سرا نارے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رؤوف الرحيم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته لعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على قدر قدرك فيه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام المجاهدين جناب واجب القدر والاحترام صاحبان مباركان او زما اساتذه کرام دغه ځای ته راغلو مشرانو کشنانو میلمنو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته حاضرینو د هغه چا په قیادت کې د هغه چا په تربیت کې چې الحمدلله من دا قرآن عظیم شان دا خادم پنوم یادگو آوی الحمدللہ دا تشریف فرما دی دا سی محفل کے من غلد ناچیز خلق حقیقت دا دے چا دا فاسدو صلاحیت نلری خوچونکہ حکم خوشو دا آغی وجنا ستاسو پا خدمت کے یو سو مختصر ناچیز خبری کول غاڑ رب کائنات جل مجده و عم نواله دے تحاغیبا دے اول مالا دے حق وینا کولو توفیق نصیب کا او بیاد منگو تاسی تماما حاضرین و مشرانو کشرانو امزور نفی دے عمل کولو توفیق نصیب کا قدر منو الحمدللہ والمنان دا صاحبان و مبارکان و پا قیادت او دا جیان و صاحبان و بسخاوت چه دا گدر جمروت با دی علاقه کی کم باخ کر لے شوئے و شکر لے آغا الحمدللہ دن سر دور سیدہ
الحمد لله آغا نن دا استفاده قابل جور شو دیو جنا ما چکم آیت کریمه ستاسو پر خدمت کے لوست ہے دے آیت کریمه کی رب قدوس جل مجدہ فرمائی ان الذین یتلون کتاب اللہ آغا خلق چد اللہ دے کتاب تلاوت کا و اقام الصلاة او آغا دگا ارکان اسلام کے کم اہم رکن منز دے سرد ادا و ارکان پخپل تیمان ادا کا وانفقوا مما رزقناهم اللہ فرمائی چکم مال ما دوی لور کرے آغد مال رضا دا پارا زما دا قرآن دا خدمت دا پارا زما دا قرآن دا ازدکت دا پارا زما دا قرآن دا عزت دا پارا خرچ کئی سر و علانیتا کاریم خرچ کئی پا پٹا باندیم خرچ کئی خویر جون تجارتا لنتبور دا خلق دا داسی تجارت امید لری مطلب داسی تجارت ہو کو چہیس قسم آفت دا تجارت نشی خشی عزت مندو پا دنیا کی با یو تجارت سڑے اوکا دیر دگٹی تجارت باوکا تو چیر دا آسمانی آفت راشی زمینی آفت راشی آغا ختم کا تو اللہ فرمائی چکم خلق دا قرآن دستن کے رئی یا کم خلق دا قرآن دلستر دا پارا قل مال خرچ کئی آغوی دا سے تجارت اوکو چھے ہس ہس ما آفت زمینی آسمانی آغا نشی ختم ہو رہی دیو جناب ده حضرت سیدنا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ مبارک حدیث پاک دے دا روایت پا مختلف الفاظ سرا خو مضمون دغه احیاء لون مشتبه ام دارنگ دوستان ابن ماجه شریف مشتبه فرمائی چما د محبوب علیہ الصلاة والسلام مبارک نا اوریدل چ دوی مبارک با فرمائی چ کم انسانان کم خلق دا اللہ رب العزت ملاقات واری دا اللہ رب الجلال دیدار واری او عزت مندو تاسو خو بار و بار بدا خبر اوریدل چ مومنان کل جنت تا داخل شی او دا جنت عزتون او گوری دا جنت کرامتون او گوری دا جنت نعمتون او گوری مومنانو نخوی پاک تپوس کئی چ اے مومنانو مسلمانانو نن زما کور تراغلی نن زما ملمانے ما نسل کو غاڑے ا مومنانو ارتا درخواست کا چ لاغو العالمین زمان پا تصور کم داسی خوشحالیان نوی چتا مالا کری خدای پاک جل مجده هوا اخپل دیدار مومنان لورکا مومنان چکر دا اللہ پا دیدار بانده مشرف شی دا اللہ رب الجلال پا دربار کی دا سوال کا چه الہ العالمین حیث نوارو ستا غزو دیدار بولا او عزت مند مسلمانان ورنو پیغمبر پاک علیہ السلام مبارک فرمائی چه کم خلق دا اللہ دیدار واری دا خلق دا اللہ اللہ دا اہل عزت دا دنیا کیوں کا صحابہ اکرام تیرے تا پوس کئی چو قربان خدای دا پارن اہل شتا دوی مبارک فرمائی چو او دا خدای دا پارن اہل شتا بچو قربان دا کم خلق دی ویچو الذین یقرؤون القرآن پا دنیا کے دا اللہ رب الجلال اہل آگا خلق دی چو دا قرآن عظیم شان تلاوت کا دلتا دوستانو یو خبر استاسو ذہن کی اچھول غارا آغا دا چھا اہل کو منگو استاسو پا پختو کی بال بشتے خدای پاک کو آغا ذات دے چھا لم یلد ولم یولد لارتے آخو دا بال بچنا پاک دے بیاد دے سمت لگ شو دوستانو یو بادشاو یو خپل خاص وزیر تے اوے چه زما خو عمر دیر شو زما پا دی مملکت کے داسی او نوجوان ورکے ورگورا چه خوبصورت وی هم دا سیرت پا لحا سرام دا صورت پا لحا سرام ظاہرانم خیستلی باطنانم خیستلی دا اخلاق و خاوندمی دا خائص خاوندمی دا آداب و خاوندمی
آغا وزیر پٹول مملکت کے اوگر زی دخپل خیستہ سرائے ورطا بل اخکارا نشانش خپل زی باچا توڑان دکان باچا چولیز ویچ وزیر سے ما خستان دا سے کس گفتے ہو چاگت تماما کمالاتو باندے مکمل وی داستا چکم کس ما ترا اس کے دے دا خود اسے درنگ ظاہرن تور دے بدرنگ دے ما خود ارتوے چھ ظاہرن و باطنن چھ خستوی وزیر بیا وگرزے بیا باچا لندہ اخپل ورکے ایراوس بیا وگرزے بیا راگندہ اخپل بچے ورکا مخکے کا باچا ورتوی چھ وزیرہ ستا پا دیماغو کی فرق آگئی کسی چلوش زدر نگوارم خیستا انسان آتا مالا پا انسانانو کی داگا یو کسی باندی وران دیکھئی ویچو قربان ستا پا مملکت کی دین خیستا انسان ما تا بل کس کاری نا ویچو وزیرا زوی خوب دینی ویچو قربان سلامت زوی ملائی نویچه بس دادوم نمخی دمخی تا چه که تا تا چه دوم را خیستخ کاری زکر چه ستاز زوی دهی مطلب داشو چه پا انسانانو که زرط نزده پا انسانانو که انسان تا محبوب خبل بل بچوی نو دا اللہ دا اهل مطلب داشو چه پا انسانانو که خدای بانده چه گران خلق دی خدای تا مقبول خلق دی خدای تا عزت من خلق دی آگا خلق دی چه دا قرآن عظیم نشان سر نسبت عزتمند دورنو دیو جل فرمائی چھے اے مسلمانان و صحابہ اکرامو خبردار چاچہ دا قرآن عظیم شان دا نسبت لرون کو انسانانو آدابیو کو خزمتیو کو داغی احترامیو کو رب کائنات جل مجدہو بدگا انسان دا دوسی زنو ورگا کم انسان چه دا قرآن عظیم شان دا نستم کو خدمتی وکو دیل با خدای پاک پا انعام کی دو سیزون او دو نعمتون بورکا یو نعمت بیدائی چه رب کائنات با دغا انسان لقا دنیا و آخرت کی عزت ورکا چه کم خلق دا قرآن دا خادمان و عزت کا او دویم نمبر نعمت چه دا اللہ رب جلال جل مجدہو دا طرف نمیلا وکی آغا داد دوستانو و اعطاه الجنہ کم خلق چه دا طالبانو کم خلق چه دا قرآن لستن کی خدمت کا دا آغی پا بدل کی با پا آخرت کی اللہ پاک جنت دو اللہ اللہ دیو جن عزت مندو دی مبارک بس فرمائی خبردار صحابہ اکرامو چه کم خلق دا دوی احانتو کا دا دوی سپکاویو کا آغل ابن خدای دو سزاگانی ورکا یو سزای دانا چه خدای پاک دغ انسان با پا دنیا که دا طول انسانانو پلیز سپک بکا او دویم بدائی چه پا رز دا محشر که اللہ رب جلال دا جہنم پا اور باندی بدائی عذاب بدار بکا عزت مندو رونو تو سیدنا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک نے روایت دے دے فرمائی چھے حضور پاک علیہ السلام فرمائی چھے اے صحابہ کرام کم خلق چھے پورز دا محشر کے دا اللہ پا دربار محبوب خلقی زما پا امتیانو کے آغاز داستو نخائم صحابہ کرام عرض کو چھے قربان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا خلق منتا اخایا دے مبارک والا فرمائی الذین یقرؤون القرآن کم خلق چھ پا آخرت کے دا خدای پا دربار کے دیر مقبول خلق دی دیر نزدی خلق دی خدای مانے دیر گران خلق دی فرمائی آغا خلق دی چھ دا قرآن عظیم الشان تلاوت کون کی خلق دی او فرمائی چھ اللہ رب جلال جل مجدہو با سیدنا حضرت جبریل علیہ السلام تا حکم اکا چھ جبریل میدان حشر کے آواز اکا چھ کم خلق دا قرآن عظیم سرے نسبت دے کم خلق چھ دا قرآن عظیم خادمان دے دا قرآن عظیم خالبان دے دا قرآن عظیم حافظان دے آغا خلق دا پور تشید اخلائی پا حکم سلام دری آوازون تماما حافظان دا قرآن عظیم شان نسبت لرون که خلق آرا پور تشید دا اللہ جلل مجدهو پا حضور کی سرون ایتیجی او دیدن تکین ازت من دو تردید پوری چه سیدنا حضرت داود علیہ السلام و بارکم تشریف فرماش وی اللہ رب جلال دے خلقو تبوی چه اے خلقو تاسو زما قرآن پا دنیا کی لوستل ورسرم مینوا ورسرم محبتو اے زما بندگانو تاسو
دا زما قران زما په دربار کې نن ماتم به ور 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 زما کلام دی او اے حافظانو چې په دنیا کې تاسو کوم مینا ور سره کوم تعلق مو ور سره زما قران لګ ماتم ور ور و چې دغه حافظان د الله په حضور کې تلاوت شروع کړو کم انسان چې څومره اخلاص وي څومره مینه وي څومره په خپل انداز کې تلاوت کا دوم رب کائنات جل جلاله دغه انسان ته په جنت کې چت مرتبه ورکوي او بیا الله له طرف نه دغه خلکو ته یو انعام ملوشي فرمای مستاسو په خدمت کې راکو چپورز د محشر کې لږ توجه واړو دا کوم خلک چې د الله رب جلال جل جلاله د کتاب سره د خدمت تعلق لري د کتاب سره د لوستلو تعلق لري د کتاب سره د یادولو تعلق لري د کتاب سره د الله د کتاب سره مینه را عزتمند دغه خلکو ته رب کائنات جل مجدوه فرمایي یا اهلی هل تعرفو من احسن الیکم فی دار الدنیا کوم خلک چې تاسو سره په دنیا کې څه ښېګڼه کړي قولی پیلی جانی مالی آقا خلق تاسو پی جانی چو پا دنیا کی دا قرآن عظیم شان دا خاطر در تا پا درامس ترگ کتلی دا قرآن عظیم شان پا خاطر تا تا پا عزت ترگ بانی کتلی سا خستا خبر در سر کلی سا جانی امداد در سر کلی سمانی امداد در سر کلی آقا خلق تاسو پی جانی وی دا قرآن عظیم شان دا حافظان بچی بہوی چا آو بالکل الہ العالمین آقا خلق چو پا دنیا کی زمان خدمت کړی دی دا غوی په خدمت کې مون قران عظیم شان یې کړی دی هغه خلک مون پیژنو وای الله رب الجلال ورته وای چې اے حافظانو اے د قران عظیم شان زده کوونکو لاشې میدان حشر کې وګرځي سخت ورځ دا هغه خلکو چې تاسو سره مینا وا تاسو سره تعلق تاسو خدمت کوو خپل مال تاسو په خدمت کې مصرفو دا هغه خلکو د لاسونو نه واخلو دارک به حساب جنت ته موزه دیو جنا عزتمند مسلمانانو پیغمبر پاک علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای چې پشپد معراج کې رب کائنات جل مجده عم نواله ما ته او فرمای چې یا محبوب پاک صلی الله علیه وسلم بل امت دا د دې خبرې حکم کا د دې خبرې امر ورلو کړه چې د دریو کسانو عزت وکړه یاو د هغه خلکو چې هغه دغه انسانان د پاره مطلب دا چې د خپل والد محترم د دې عزت وکړه ځکه چې دا د دغه مربي دی تربیت کوونکی دی پالونکی دی نو عقلا او نقلا لار د عزت قابل دی ورپسې فرمای چې دویم مرتبه کې خپل امت ته د دې خبرې حکم وکړه چې د قرآن عظیم شان د خودونکي د هغې عزت وکړه او دریم فرمای چې محبوب علیک الصلاۃ والسلام ته د خپل امت ته د دې خبرې حکم وکړه چې د رب العالمین د طرف نه تاسو ته دا حکم دی چې د قرآن عظیم شان د حافظانو عزت وکړه فرمای چې حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام خپل امت وای روا د دوی د بیا د بینا خپل امت وای روا د دوی د خفقانا زکه چې زما عذاب با پرز د محشر کې په هغه چا باندې به ډیر سخت دی د غضب په نظر به زه هغه چا ته ډیر ګورم چې کوم انسان زما د قرآن عظیم شان د حافظانو طالبانو بیا د بیا کړی دی فرمای چې خلکو الله رب الجلال حضور پاک علیہ السلام سره خطاب دی چې محبوب علیہ الصلوۃ والسلام خپل
امت تبویا هم اهلی دا دا قرآن عظیم شان دستون کی دا قرآن عظیم شان طالبان دا قرآن عظیم شان خودون کی دا قرآن عظیم شان خادمان دا زما اهل دی اللہ فرمائی چلا ما باند گران خلق دی ما باند عزت من خلق دی زما قدر بار کی مقبول خلق دی اے حضر پاک علیہ السلام قل امت تبویا چد دغ خلق و عزت کا زکا چد دغ خلق و برکتا دا طول دنیا دا آزام نبشت دی قد دغ خلق و پسینو کے دا قرآن عظیم شان حفظ نوے قرآن عظیم شان دی پسینو کی محفوظ نوے دغ دا دنیا دا دغ خلق و دا آمال و دا وجن دنیا بم ختم کرے بم نوے دا دنیا سے چپ دنیا کی دی طول بم ختم کرے خوکا ارس آگه دا حلاکت نبج دی آگه دا اللہ دا عذاب نبج دی بج دی اے محبوب علیہ السلام و السلام قل امت تحکم کا چدا دا دی وجہ دی چک قرآن عظیم شان دا غا حافظان و پسینو کی محبوب جبرات دی دی دا وجہ رکے انسان دا خوئی نافرمانیم کا آگه پا دنیا کے دا اللہ دا عذاب نبج دی دوستان او فرمائی چدا غا حافظان اے حضر پاک علیہ السلام قل امت تحوی چدا رب العالمین پا دربار کی دوم را قدر من دی دوی چکل وفات چی دی پسی اتمانونا زمکی فرشتی و جاری او دوم را قدر من خلق دی چه پا رز دا محشر که دغ خلق دا هر قسم تکنیکونو نمان کی لکه دا خبر رحیاء العلوم که امام غزالی رحمت اللہ علیم کرده ازت من درو بیا پسی فرمائی چه اری او کس خسال دی خبری کم چه الله العالمین مال جنت را کم پختو سب کلے مطل دے وی ہر یو کس یہی چکا چکا ہر یو کس دے خبری اظہار کا چکا زبا لیلا بانی مینے زما سره د لیلا مینه ده وی بختور خو هغه انسان دی چې لیلا وایي چې زما د هغې سره مینه ده هر یو کس یي چې الله العالمینه ماله جنت راکا هر یو کس یي چې الله العالمینه ماله خپل نعمتونه راکا خو دوستانو په انسانانو کې یو کس دی چې رب العالمین په دربار کې جنت خاص کوي جنت درخواستونه کا جنت دا سوالونه کا چې الله العالمینه تماما انسانان لګیا دي ما درنه غواړي خو خدایا زه د قرآن عظیم شان لوستونکي د قرآن عظیم شان ښودونکي د قرآن عظیم شان خادمان دا قرآن عظیم شان طالبان زدر نبوان چکرائے دا مالا را دیو جنہی زکنندو مکاشفت القلوب کے امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکی چپا ٹولو عباداتو کے حضور پاک علیہ السلام فرمائی چھ زما دا امت بہترین عبادت آگا دا قرآن عظیم شان تلاوت دے ازت مندو امام احمد